بسم الله الرحمن الرحیم. نن زمونږ د الفقه الميسر 35 نمبر 35 نمبر درس دی. نن به مونږ د نجاست غلیظه حکم وایو چې یاره د نجاست غلیظه څه حکم دی. نجاست غلیظه د دې نه مخکې درس کې مونږ د نجاست غلیظه اته قسمونه وي. د هغې نه مخکې د نجاست غلیظې تعریف وکړو او اوس به انشاءالله د نجاست غلیظه هغې حکم به وایو چې یاره د نجاست غلیظه یعنی سخته ناپاکي، نجاست ناپاکۍ ته غلیظه سخته، او د دې حکم څه دی. نو یعفا عفا یعفي د باب نصره ینصرونه دی او د دې معنی ده معاف کول. یعفا دا فعل مضارع مجهول دی او د دې معنی ده معاف کول، معاف کول. او عن معنی ده نه، نجاست ناپاکی، او غلیظه معنی ده سخته. خجی و یعفا عن النجاست الغلیظه، نجاست غلیظه معاف تا، نجاست غلیظه معاف تا. څنګه معاف تا؟ اذا معنی ده کله چې کانت وی، قدر معنی ده اندازه یا برابر. الدرهم د درهم برابر وي. دی ویجی و یعفا عن النجاست الغلیظه، نجاست غلیظه معاف تا اذا كانت قدر الدرهم، چې کله د درهم برابر وي. اذا معنی ده کله چې کانت وی قدر برابر الدرهم، د درهم د یو درهم برابر وي. نو دقه نجاست غلیظه چې دی که دا بدن سره ولګي که کپړو سره ولګي دا بیا معاف تا که د یو درهم برابر وي. او درهم کم درهم جي؟ دا د درهم د غټ درهم او واړه درهم دا اوسني نه، پخواني درهمونه چې به وو نو هغه د هغې حساب. او فقهاو د دې آسان مثال دا ورکړی، انسان چې دا 15 واړه ګوتې داسې کولو کي او د دې تلي دا مینځ چې څومره دی دقه عمره به پخوا زمانه کې یو درهم و. نو دا هماغه اندازه لګئ چې د دې تلي دا مینځ چې څومره حصه ده، دا مینځ کې څومره دا خالي ځای پاتې شو، نو دقه د دې عمره ځای که دا ناپاکه وي یعنی دا نجاست غلیظه ورسره لګېدلې وي که بدن سره یا کپړې سره، نو دا معاف ته. که پاکې کې او که پاکې نه کې خو معاف ته. خو بهتره دا ده که د یو درهم برابر وي، خو دا بیا مکروه تحریمي دي دقې حالت کې مونځ کول، یعنی ځان ته ساتل پکار دي. او که نه د درهم نه لږ کم دي نو بیا په دقه وخت کې مکروه تنزیهي دي. مکروه تحریمی حرام ته نږدې وي، مکروه تنزیهي د هغې نه ځان بچ کول بهتر دي. نو مکروه بهرحال مکروه دي چې که د درهم برابر وي او که د درهم نه کم وي. که درهم برابر وي او اقه بدن سره یا کپړو سره د دقه نجاست غلیظه لګېدلې وي او او دې نه وینځه او مونځ ورسره وغیره کې، نو مکروه تحریمي دي. او که نه ځان د دغه د درهم نه کم وي او بدن یا کپړو سره لګېدلې وي او بیا ته په مونځ کې، نو مونځ خو دې کېږي خو مکروه تنزیهي دي، ځان ته بچ کول بهتره دي. او بله خبره پکې دا ده چې یعنی به هر حال مکروه دي، خو وینځلې بهتره ده، یعنی ښه خبره ده چې دا ووینځلی شي. فإن معنی ده، فا معنی ده نو، ان معنی ده که چرته، زاده معنی ده زیات وي. النجاست ناپاکی، الغلیظه غټه یعنی سخته. که دا سخته ناپاکی، فإن زادت النجاست الغلیظه، که دا نجاست غلیظه زیاته وي، علا معنی ده باندې، قدر معنی ده برابر، درهم معنی ده درهم یا د اندازه. دلته وایي فإن زادت النجاست الغلیظه، که دا نجاست غلیظه زیاته وي علی قدر الدرهم، د درهم د مقدار نه، د درهم د برابروالي نه زیاته وي، دا نجاست غلیظه زیاته وي، نو بیا وایي افترض، دا بیا فرض دي غسلها، افترض معنی ده فرض دي.
غسل وینځل. ها معنا ده د دغه ناپاکۍ نجاست غلیظه. هغه یعنی دا نجاست غلیظه. بالماء با معنا ده سره او ما معنا ده اوبه. نو تا ته وی فإن زادت النجاسة الغلیظة که دا نجاست غلیظه زیاته وي علی قدر الدرهم د درهم د مقدار نه د درهم د برابروالي نه نو وی افترض بیا فرض دی غسلها د دغې وینځل د دغې نجاست غلیظې وینځل که بدن یا کپړې څه لګېدلې وي بالماء اوبو سره وینځل او معنا ده یا با معنا ده سره شیء معنا ده یو څیز مزیل معنا ده اردو کې وایي ہٹانے والا یا دور کرنے والا په پښتو کې مونږ وایو لرې کوونکی نو تا ته وایي او بشیء ګورئ وایي فإن زادت النجاسة الغلیظة که دا نجاست غلیظه زیاته وي علی قدر درهم د درهم د مقدار نه قدر مقدار تم وایي برابر تم وایي اندازې تم وایي علی قدر الدرهم د درهم د مقدار نه که دا نجاست غلیظه زیاته وي افترض غسلها بالماء نو بیا وایي دا نجاست غلیظه وینځل اوبو سره د نجاست غلیظه وینځل بیا فرض دي. او بشیء مزیل یا که اوبه نه وي او بشیء مزیل نو بیا په داسې څیز سره چې هغه لرې کوونکی وي یعنی هغه نجاست غلیظه لرې کوونکی وي لکه مثلا سرکه شوه د ګلاب اوبه شوې په دغې باندې هم ته هغه نجاست غلیظه چې دی هغه د درهم د مقدار نه چې زیات وي نو هغه پې ته لرې کولی شي په اوبو باندې هم شي او که اوبه موجودې نه وي نو بیا ته په او بشیء مزیل معنا ده چې داسې څیز چې هغه دا ګندګي لرې کولی شي نو دغه څیز خو د ګلاب اوبو سره هم لرې کیدی شي او سرکې سره هم لرې کیدی شي وغیره مخکې د دې انشاءالله تفصیل سره بیان را روان دی. ولا تجوز الصلاة معها او که چېرته دغه دې لرې نه کړه دا نجاست غلیظه د درهم د مقدار نه زیات دی او په اوبو سره یا په زایل کوونکي څیز سره دې لرې نه کړه پاک دې نه کړه نو دغه حالت کې بیا ولا تجوز الصلاة جایز نه دي. و معنا ده او لا معنا ده نه تجوز جاز یجوز دا مضارع ده تجوز چې دا صيغه واحد مؤنث غائب ده نو تجوز معنا ده جایز کیږي. الصلاة المنز مع معنا ده سره او ها معنا ده هغه نو بیا وایي ولا تجوز الصلاة منز نه جایز کیږي معها ها چې دی دا نجاست غلیظه طرف ته مایل دی دا راجع دی د دې مرجع چې دی نجاست غلیظه ده د دې ها نو مع معنا ده سره او ها معنا ده هغه یعنی دغه نجاست غلیظه دا نجاست غلیظې سره که دغه د بدن یا کپړې سره لګېدلې وي او د درهم د مقدار نه زیات وي نو په دغه حالت کې منځ کول دا ناجایز دي جایز نه دي. ٹھیک شو جی نو تا ته وایي یعفى عن النجاسة الغلیظة نجاست غلیظه معاف ته اذا كانت قدر الدرهم کله چې دا د درهم برابر وي یا د درهم په مقدار وي یا د درهم په اندازه وي. فإن زادت النجاسة الغلیظة فإن نو که چرته زادت زیاتوي النجاسة الغلیظة دا نجاست غلیظه على قدر الدرهم د درهم د مقدار نه د درهم د برابروالي نه نو افترض فرض دی غسلها د دې نجاست وینځل دا غسل النجاسة الغلیظة دی غسل نجاست الغلیظة خو د نجاست غلیظه په ځای باندې صرف ها راوړې ده نو د دې معنی به مونږ کوو غسلها د دغې نجاست غلیظې وینځل بالماء اوبو سره او بشیء یا په داسې څیز سره مزیل چې لرې کوونکی وي دغه ګندګي نجاست غلیظه لرې کوونکی وي. ولا تجوز الصلاة او منځ جایز نه دی معها یعنی د دغې نجاست غلیظې سره
یعنی دا نجاست غلیظه ستا په کپړې سره یا بدن سره لګېدلي او په دغه حالت کې ته مونځ کې نو دغه مونځ بیا جایز نه دی. نو دا زموږ د نن ورځې درس و. راتلونکي درس پورې اجازت غواړو. هذا هو المرام والله اعلم بحقیقة الکلام.